زیارت ما تاکي مزدوري کوم اوس نشم کولای در دې دم نشم او دا دی حالت ته زما وګوري زما د یو چالې سمې نشته چې دې دې بلاو خو چې دا دغه ته پرته دا یو ستاره زما هغه مای باندې ادي سره لا پاتا غ پریوت یو وړه پکې خوشوي دا پسر باندې راغلی دا خوشوي دا چالې پیراغلی دا او بیهوش را اوش نشته چې کوم ملګری ګوري دا ویډیو ضرور شیر کړي چې کاکا سره بس تاون شي که تاسو کوئی کټرا طرف نه موږ کوو خو چې تاون ورسره خامخا وشي دا د دې د کمرې حالت تاسو نوم څه دی زما جی شمس الرحمن نوم دی او ما پیړنه کې مزدوري کوله بیا زه د کار نه منالې وی چې را تاسو کار نه کولې او ته ځه په کلی ته لاړ بل تاسو ماشوم او نورم زه دغه شو ما نور مزدوری بند نشو کولی او زما زرمی دیه چې کوم غادي اشتیکانې دې ډوب شو او مړ شوی دی د دې ګټ وټې د کیاو زوی وي نور ماشومان دي او اوس دا دین دا واړې نو کار کا سر نه بل تاسو باندې تاسو دا کرا غو دا جی په دې باندې دا دیوال لاغلې دي او دا ټول په تا چې دنه دې تاسو وړو چې دا پکا تر غلې دا چې هغه ماته دې ټولې دا بنچ ماته د کوم مخ مخ بین چې کوم نه دم ماته او دې دا بنچ ماته وی دې چکی دي مکرې بل هغه کوټه یې پوزیشن دی هغه کوټه بوجي د دې کار ته دې بل شو چې پتا نه راځي زما دا کوټه ونه ما ځکه ته دې غواړم ته دا نن دا راځي شو او زوم دا راځي ما او چې مې موړ دي انا دا مستا څه ما سره دې را غټه دې را بني دې را دوه مې را بني ما سره چې ما سره تا ونه دي ا دې کې ا وړي بني ا وړي بني چاله راغلي دا دک چاله راغلي دا ا دې چکر پر راځي بيوش شي जरूर शेयर कही है पखपलम तावन को गुलखान मखामख दुकान मखामख दी कोर दे انو دیسره بس د کتاون په کار دی یو چې کوم مریض چې کوم دا چې چا بسر باندې دا لګرا ته وشو دې ای سره موږ خپل طرف نه خامخا په علاج د پاره تاون کو او د دې چالو او دا سیستم چې کوم چت دی دا بالکل ختم دی اندا راته ویږي ان کپ دې کوم سوک تاون کوي انو خبر ویږي